السلام علیکم ګران مینوال، په خیر راغلاست د پښتو ټیوټوریل ټیم یوټیوب چینل ته. نن زموږ ویډیو دا د انیمل په اړه کې ده، د برډ په اړه کې ده. څنګه وکړو چې موږ تاسو نور ویکابلری د حیوانانو په اړه کې زیاته کو، او دا ډیر ضروری ویډیو ده. تاسو به دا کوئ، دا ویډیو لازمي ده سره لایک کوئ، کومنټ به کوئ، کومنټ ډیر ضروری دی. تاسو کومنټ وکړئ ستاسو ویډیو څنګه سو خوښه نه سو کومنټ سو خوښ کومنټ به ضرور کوئ. و تاسو خپل ویډیو طرف ته اول پیج خلاص کو، دا بس پیج خلاصې سي. اے ڈبل اس اس خرا اس خرا اے ڈبل اس اس خرا و خريته په انګلیش کې اس واي ڈونکی ڈی او ان کی ای واي ڈونکی خر ڈونکی خر و خرت په انګلیش کې ڈونکی وای ڈونکی ڈی او ان کی ای واي هارس ایچ او آر اس ای آرس اس معنا هارس معنا اس هارس معنا اس آرس ایچ او آر اس ای اس مونکی M O N K E Y monkey bizo monkey M O N K E Y monkey mana bizo monkey mana bizo next page bear bear B E A R bear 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 is is bear is camel C A M E L camel mana us camel wala us camel us bol hoy bol hoy bol hoy hoy B U W bol C O W cow cow wa C O W kamana wa kamana wa C O W cow kamana wa lion L I O N L I O N lion mana babar sher lion mana babar sher L I O N lion babar sher babar sher tiger T I G E R tiger tiger T I G E R tiger zubare zubare kam che bus sher ubta wayu kam kha da zyad zyada tar khalak sher ubta way tiger zubare tiger zmaray dog d o g dog spy dog spy d o g dog dog spy d o g dog spy d o g dog spy fox f o x fox gidara gidara dara gidara f o x gidara f o x gidara cat c a t cat mana pisho ya pishi cat mana pisho ya pishi cat c a t cat cat mana pishi cock c o c k c o c k cock chirg cock chirg cock c o c k cha cock cock mana chirg hen h e n h e n hen mana chirg hen mana chirg hen h e n hen mana chirg دا ویډیو ویډیو غا تاسو لازمي خپل کښینات هم لګوي، که تاسو خپل واوري د کښینات به ضرور لګوي در تاسو او تاسو کښینات ډیر ضروري دي. انټ ا ان ډ میزي میزي کښینات به ضرور لګوي. بیچ شوپرک بیچ شوپرک شوپرک د تصویران زی ازادي لپاره سر کوم کم خلک چې زما دا خط نسی ویلای دا خط باندې په مخ کې دالی او پښتو خو څوره کم ده د دې غوښتنې سره دی چې کوم تاسو کچیر په پښتو غو نشو په تصویره خو ضرور پوي بي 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 ډبل اي بي د شاتو مچمچي د شاتو مچمچي د شاتو مچمچي بي بټرفلای بي يو ډبل تي اي ار اف ال واي بي يو ډبل تي اي ار اف ال واي بټرفلای کمپلي بټرفلای کمپلي دا خو د نن ورځې د سکشنې ویډیو ولا ځکه چې تاسو
ما په تیر ډیکو ما کې تاسو ډیر زیات وکبلری غواړ دی وانه په برخه دار شي په اړه کې بیا مو 10 منټ 15 منټ ویډیو جوړو خو بس تاسو به داس کوي لازمي مو مست کومنت کوي چې 10 منټ ویډیو 15 منټ ویډیو جوړ کو 2 منټ جوړ کو 3 جوړ کو تاسو په دا ویډیو ضرور کومنت کوي یا نایس ویل کی یا ګډ ویل کی چې کم تاسو رائے هغه رائے مست لازمي راکې چې مست معلومه سي تاسو مست کار خوښوي یا نه خوښوي د خدای په امان په مخه مېسه په دوا کې مو ضرور یاد سره د ګډ بای.